افغانستان د مشرانو جرګې په هیواد کې شتو هندوانو او سکانو د پارا پولیسي جرګې کې د یوې چوکۍ ځانګړي کول منلې دي. د پکتیکا په پرمختیایي ناسته کې د دې ولایت د بیا رغونې په برخه کې د نه پاملرنې اندېښنه وښودل شوه. په نړیوالو خبرونو کې د ملګرو ملتونو عمومي منشي جنوبي سودان ته د اضافي 1600 سرتیرو د استولو غږ هم کړی. نور نړیوال او ټولنیز مسایل هم لرو چې هیله ده تر پایه موږ سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو سلام، زه ښایسته سعادت لامې ستاسو په خدمت کې یم. د خبرونې لومړی خبر، د افغانستان هندوان او سکان ګواښ کوي چې که هغوی ته د یوې چوکۍ ورکول ونه منل شي نو دوی به له هېواده ووځي. هندوانو او سکانو ته د یوې چوکۍ ورکول د افغانستان د جمهور رئیس حامد کرزي د تقنیني فرمان پر اساس باید ترسره شي وای، خو ولسي جرګې د تېرې میاشتې په 15مه باندې دا فرمان رد کړی و. دا په داسې حال کې ده چې نن د افغانستان مدني ټولنو د هندوانو او سکانو د قانوني په ملاتړ دپاره یوه غونډه هم جوړه کړې وه او له افغان پارلمان نه یې وغوښتل چې هغوی ته د یوې کرسۍ د درلودلو حق ورکړ شي. په همدې حال کې د هندوانو او سکانو د سراسري شورا غړي بیا وایي چې که افغان پارلمان یې د دغه قانوني حق څخه غاړه او سرغړونه وکړي نو آخرنی کار به یې د وطن پرېښودل وي. د مشرانو جرګې د محترمو اعضاو نه هیله څرګندوو چې دغه قانون په تصویب ورسوي او دا د چون دغه یو تعصب شوی ده زموږ د خلکو سره دا دینه ډډه وکړي. د هندوانو او سکانو د سراسري شورا مشر وایي په افغانستان کې د دیرش کلنو تنظیمي جګړو په اثر په هیواد کې شته جایدادونه د زور ځواکو لخوا غصب شوي دي، شتمنۍ یې تالان شوې او دوی د بې پته کېدو له ډاره د وطن پرېښودو ته مجبور شول. خو کله چې په هیواد کې د وضعیت د نسبي ښه کېدو وروسته بیرته راوګرځېدل نو هغه وخت هم چا ورته جایدادونه ور ونه سپارل. په خبرونه کې د خبرېدو لپاره د نن ورځې پوښتنه هم په همدې اړه ده. د افغانستان مشرانو جرګې نن په هیواد کې شتو هندوانو او سکانو ته د یوې چوکۍ ځانګړي کول ومنل. تاسو څه وایاست؟ د افغاني ټولنې د یوې مهمې برخې په توګه په پارلمان کې د یو استازي درلودل د دوی حق دی او کنه؟ زیات شمېر دوستانو نظر ښودلی. هیواد احمدزی د لوګر نه وایي، هر هغه څوک چې په افغانستان کې ژوند کوي او د افغانستان قانون په ځان مني نو هغه افغان دی او حق لري موږ ټول یو افغان یو. نقیب الله توخی د کندهار نه وایي، که هندوان ځان د دې خاورې بولي چې بولي هم نو حتما د یوې چوکۍ حق لري. عنایت الله ثاقب د کونړ نه وایي چې په افغانستان کې کار کوي او وینو تویولو ته تیار دي نو قانوني حق هم باید ولري. محمد ظاهر محمودزی د پکتیا نه وایي چې هندوان او سکان حتماً باید په پارلمان کې چوکۍ ولري، ځکه دا حق دوی ته د اسلام مبارک دین هم ورکړی. د ټولو نه په مننې سره د یادولو وړ بولو چې د پروګرام نه پس به موږ په خپله تاسو سره هم د نیم ساعت دپاره په خبرو اترو لګیا اوسو. په همدې اړه د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک پته یاداشت کړئ، www.facebook.com/voatvashna. بل پلو د پکتیکا والی محب الله سمیم وایي، د نورو ولایتونو په پرتلې د دې ولایت بیا رغونې ته هیڅ پاملرنه نه ده شوې. ښاغلي سمیم د پکتیکا په پرمختیایي ناسته کې د وینا په ترڅ کې دا خبرې وکړې او زیاته یې کړه چې که څه هم چې پکتیکا د امنیت او مخدره موادو سره د مبارزې په برخه کې ښه پرمختګ کړی دی، خو د بیا رغونې په برخه کې دومره وده نه ده کړې. په دې ناسته کې چې د ځینو مرستو رسوونکو ادارو استازو او وزیرانو پکې برخه لرله، ښاغلي سمیم ویل چې پکتیکا د پوهنې، برېښنا او نورو ټولنیزو اړتیاو په برخه کې د ستونزو سره مخ دی. هغه د حکومت څخه د وړاندې شوې بودیجې د منلو غوښتنه هم وکړه. دا ولایت ته ډېره توجه پکار ده، دې ولایت ته ځانګړې توجه پکار ده چې یواری دا ولایت له دغه ګاونډیو ولایتونو سره خو نسبتا سیال کړو، چې له ګاونډیو ولایتونو سره نسبتا سیال کړو بیا به یو قسم پرمختګ ته ادامه ورکړو. اوس موږ په کوم حالت کې یو؟ پکتیکا په کوم حالت کې؟ د نور ولایتونو په کوم حالت کې؟ د پکتیکا د ولایت مسؤلینو د دې ولایت لومړی تر ټولو مهمې اړتیاوې په لسو مواردو کې وړاندې کړې چې په هغو کې د ښارګوټو، صنعتي پارکونو، د برېښنا د بندونو او سړکونو د جوړېدو غوښتنې هم شاملې وې. قدرمنو لیدونکو، د پاکستان سره د ځینو همسرحد ولایتونو اوسیدونکي د 2014 نه وروسته د راتلونکو امنیتي حالاتو په اړه
اندیښمندي په دې ولایتونو کې چې هم سرحد دي یو د پکتیکا ولایت چې د پرمختیایي پلان بیا رغونه او پکې د راتلونکو انتخاباتو د پاره د چمتووالي پاړه به د دې ولایت د والی محب الله سمیم صاحب سره خبرو تکینو چې مهرباني کړې ده او موږ سره مل دی. په خیر راغلی سمیم صاحب، مننه چې موږ سره په خپرونه کې یاست. اول به امنیت وشو، افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو تر سپارلو ښه وخت تیر شوی. تاسو په دغه رپورټ کې د امنیت څخه رضایت ښودلی خو خلک ترې راضي دي او کنه؟ مثلا یو مثال به د یحیی خیلو د سیمې حالت په ډاګه کړو چې یو وخت پکې ناامني وه او بیا پکې امن او امنیت ټینګ شوی و. مننه. دا چې اوس په پکتیکا کې امن ده او ولسونه تر ډیره بریده په امنیتي یعنی په امنیت کې ژوند کوي، دغه امنیت د ولسونو او خلکو په مرسته باندې هلته تامین شوی ده او د امنیتي ځواکونو ترمنځ د ښې همغږۍ په نتیجه کې تامین شوی ده. لکه څنګه چې تاسو یادوري وکړه، مخکې د یحیی خیلو ولسوالي ډېره ناامنه وه او ډېرې ستونزې به وي پکې. اوس مهال له نیکه مرغه هلته ډاډمن امنیت ده. ولسونه، ځوانان، سپینګیري مشران ټول سره متحد دي او د یحیی خیلو ولسوالي ساتي، کلي ساتي. همداراز په ډیره پکتیکا کې دغه وضعیت حاکم ده او خلک تر ډیره بریده په امنیت کې ژوند کوي. ډیر ښه. والي صاحب، تاسو خورا مهم ټکي ته اشاره وکړه چې بیا به ورشمه، خو بله پوښتنه، اکثر وایي د هیواد امنیت دپاره د هیواد د پولو امنیت ته باید کلکه پاملرنه وشي او وڅارل شي. تاسو په سرحدونو کې د شتو ستونزو او د افغان قوتونو د ملاتړ دپاره یو لر مشخصې طرحې هم درلودې، آیا د هغو طرحو د عملي کېدو دپاره په مرکز کې چارواکو پاملرنه وښوده او که نه عملي شوې او که نه؟ دا چې پکتیکا ولایت داسې ځای کې موقعیت لري چې د ډیورن له کرښې سره پروت ولایت ته او خورا اوږده پله لري له ګاونډي هیواد سره، او شمالي وزیرستان، جنوبي وزیرستان، د بلوچستان له ایالت سره، البته د ډیورن کرښې ته نږدې پروت ولایت ته چې وخت نا وخت ستونزې ایجادیږي، ځکه له ډیورن له کرښې له آخوا نه مخالفین راځي او دلته یو ورانکار عمل ترسره کوي. د دغو د مخنیوي لپاره موږ مشخصې طرحې درلودې. دغه طرحې موږ د کورنیو چارو محترم وزارت، د ملي دفاع محترم وزارت او نورو امنیتي ارګانونو ته ورکړې دي، او تر ډیره بریده اوس په ځینو ولسوالیو کې دغه ستونزې راکمې شوې دي. او زه امیدوار یم چې زموږ طرحو ته په کتلو سره دغه وزارتونه په دغه برخه کې جدي ګام پورته کړي، تر څو وکولای سو هغه ستونزې چې موږ ته د باندې نه متوجې دي د دغو مخه ونیسو. ښه، یعنی په خپله د ادارو ترمنځ همکاري هم ډیره مهمه ده. مننه. افغان کارپوهان وایي سمیم صاحب چې دا سمه نه ده چې ځینو ولایتونو ته چې پکتیکا هم پکې شامل دی د دریمې درجې ولایتونو په نظر وکتل شي او باید ولایت د ستراتیژیک خطر له مخې درجه بندي شي. ستاسو نظر په دې اړه؟ دا ډیره مهمه موضوع ده. په نننی کانفرنس کې هم دغه موضوع ډیره جدي مطرح کړه چې د ولایتونو موقعیت او ضرورتونو ته په کتلو سره باید د ولایتو درجه تثبیت سي، هم د مساحت له لحاظه، هم د وګړو د شمیر له لحاظه، او هم د موقعیت په پام کې نیولو سره باید د ولایتونو درجه په پام کې ونیول سي. دا چې اوس پکتیکا دریمه درجه ولایت، زموږ همیشه ارزو ده، د پکتیکاوالو ارزو غوښتنه ده چې دا دومی درجه ته ارتقا وکړي، تر څو هغه سهولتونه چې د دومه درجه ولایتونو لپاره په پام کې نیول سوي وي، دا د پکتیکا ولایت هم په پام کې ونیول سي. بله، تاسو مخکې د خلکو د ملاتړ، د خلکو د زړونو د لاسته راوړلو ټکي ته اشاره وکړه چې تاسو وکړای شول د دوی په مرسته امنیت ټینګ کړئ. تاسو په دې اړه که یو څه نور توضیحات ورکړئ تر څو نور وکړای شي چې ستاسو مثالونه په خپلو ولایتونو کې تطبیق کړي. مهرباني سي. ولسونه له خپل اسلامي دولت سره، له محلي چارواکو سره مرسته کوي، ورسره همغږي دي. چې یوه ښه بېلګه یې په پکتیکا کې د سیمه ییزو پولیسو ایجادول دي. اوس مهال په پکتیکا کې په اوو یا اتو ولسوالیو کې سیمه ییز پولیس ایجاد شوي دي، او دغه سیمه ییز پولیس
دی خلکو لخوا دی مشرانو لخوا دی شوراګانو لخوا معرفي سوي دي سالم کسان دي نیک کسان دي او خلکو ته همیشه په خدمت باندې بوخت دي همدا وجه ده چې هلته د مخالفینو نفوذ کم شوی ده په سیمو کې د مخالفینو تګ راتګ بیخي بند شوی ده او ولسونه او خلک والی صاحب یو بل پښتنه هم لرم چې مهم ټکی ده د نړیوال دیموکراسي په نوم د مواسي تازه نظر پښتنه وای په انتخاباتو کې د ګډون سره د خلکو لیوالتیا زیاته شوې ده هلته په پکتیکا کې حالات څنګه دي خلک ورته لیواله دي او تیاری څنګه پر مخ ځي کله چې د نوم لیکنې لړۍ په پکتیکا کې روانه وه یعنی هلته په پکتیکا کې نږدې 50,000 یا له 50,000 شاوخوا کې 50,000 کسانو هلته ثبتنام وکړو یعنی نومونه یې ولیکل کارتونه یې ترلاسه کړل او دغه کارتونه یا دغه نوم لیکنه په ولسوالیو کې په مختلفو کلیو کې د هغو ټیمونو لخوا ترسره سوه چې توظیف شوي ول او هلته یې دنده درلوده او په دغو نوم لیکنه کې 50% خزینه او ثبتنام کړی د کارتونه یې اخیستی دي چې دا د معنی لري چې خلک لیوال دي او غواړي چې په پکتیکا کې انتخابات وسی او دوی کاملا آمادگی ورته لري. بله ډیره زیاته مننه کوو محب الله سمیم صاحب د په پروګرام کې د برخه اخیستنې نه او د لا بریاو په هیله مو یو خوشحاله اوسئ. ایزو مسائل ترازو هغه ځانګړي محکمې چې د پاکستان په پخوانی جمهور رئیس پرویز مشرف باندې د خیانت د تور قضیه چېړله وروسته له هغه محاکمه راتلونکي نیټه ته وځنډول چې د هغه د کورس خطر محکمې پورې په غزیدلی سړک باندې یو ایښودل شوی بم وموندل شو د 50 کیلوګرام په وزن دا زورور بم څو دقیقې مخکې له دې چې پخوانی جمهور رئیس له دې لارې تیر شي وموندل شو د هغه د دعوا وکیلانو محکمې ته ویل چې پخوانی کماندو مشر د امنیتي اندیښنو او ژوند ته یې د جدي ګواښونو د دلایلو له کبله نشي کولی محکمې ته حاضر شي د یوه بل خبر له مخې د ترکیې صدراعظم رجب طیب اردوغان نن په اسلام آباد کې د پاکستان د صدراعظم نواز شریف سره وکتل هغه ته په اسلام آباد کې په خاصو مراسمو کې هرکلی وویل شو او بیا دواړو مشرانو د دوه اړخیزو مسایلو په هکله هم خبرې وکړې او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ د پیاوړي کېدو په هکله یو تړون هم لاسلیک شو بل پلو د مصر په نیل دلتا نومې سیمه کې د پولیسو یوې اډې ته نږدې زوروره چاودنه وشوه چې پکې لږ تر لږه 14 تنه وژل شوي او د سلو نه زیات ټپیان هم دي چارواکي وایي په منصور نومې سیمه کې چاودنه ښایي د موټر بم په واسطه شوي موقتي حکومت د برید پړه د اخوان المسلمین پر ډلې اچوي او دا ډلې چې مشر یې د مصر پخوانی مشر محمد مرسي په غاړه لري یوه ترهګره ډله بللې صدراعظم حازم عزیز البابلاوي هوډ وکړ چې مجرمین به د عدالت منګول ته وسپارل شي د اخوان المسلمین ډلې هم سمدستي د تور په ځواب کې څه نه دي ویلي او پر ډلې باندې دا تور دی چې د محمد مرسي تر پرزیدو وروسته یې په هیواد کې خونړیو مظاهرو ته لمن وهله په دې ترڅ کې د ملګرو ملتونو عمومي منشي بن کیمون د ملي امنیت شورا څخه وغوښتل چې ژر تر ژره د 15,500 قواوې جنوبي سودان ته ورواستوي تر څو د ملکي وګړو په ساتنې او د مخ په زیاتېدونکي تاوتریخوالي مخنیوي کې مرسته وکړي هغه ویل وضعیت بیړنی دی او ورځ په ورځ لا ویجاړیږي او زیاته کړه چې هغه د قومي کشتار په اړه رپوټونو خورا اندېښمن کړی لسهاو زره کسان په هیواد کې بې ځایه شوي چې په هغو کې 15,000 د ملګرو ملتونو اډې ته پناه وروړې د ملګرو ملتونو امنیت شورا به نن په دې اړه رای لیري وکړي چې په افریقا کې د ملګرو ملتونو له نورو ماموریتونو څخه سرتیري جنوبي سودان ته ورواستوي او کنه بل پلو د امریکا متحده ایالاتونو په 2014 کال کې د پوځي ډیپلوماتیکو او اقتصادي منابعو سره د آسیا په لور مهروی ګام پورته کړ خو دا پالیسی د متحدینو ترمنځ د کشمکشونو او د چین د ادعا په وجه له خپل مسیر څخه واوښته په دې هکله پام وکړئ د امریکا غږ د خبریال دانیل شریف رپورټ چې زموږ همکار به تاسو ته وړاندې کړي د دسمبر په میاشت کې شمال ختیځ آسیا ته د مرستیال جمهور رئیس جو بایدن د سفر موخه سیمې ته د خپلو پراخو منابعو د استولو د پلانونو په اړوند جاپان او جنوبي کوریا ته اطمینان ورکول و خو د چین لخوا د ختیځ چین د سمندرګي په کړکېچنه سیمه کې
د هوایی دفاعی زون ناڅاپي اعلان دا خبرې تر خپل اغیز لاندې راوستې. خو زه د خپل جمهور رئیس په استازیتوب باندې مطلقاً په دې اړه پوه وم چې موږ دا زون په رسمیت نه پیژنو او دا به د امریکا پر عملیاتو هیڅ اغیزه ونه لري. ما دا هم په ډاګه کړې ده چې موږ د چین څخه دا تمه لرو چې داسې کوم عمل ونه کړي چې د کړکېچ د زیاتېدو سبب شي. جاپان، جنوبي کوریا او امریکا په داسې حال کې د دې لنجمنې سیمې پر سر خپل پوځي پروازونه کول چې جنوبی کوریا خپل دفاعی زون د چین پر قلمرو پراخ کړ. د نړیوال کړکېچ د ډلې څخه دین پنکستن په دې باور دی چې په سیمه کې هغه خطرونه چې د الوتکو پروازونه واک سره مخامخ کوي یوه مبالغه ده. په هیڅ صورت دا د چین په ګټه نه ده چې په دې برخه کې مداخله وکړي. بلې، پوښتنه د ملکي الوتکو او پوځي الوتکو په برخه کې شته. زه فکر کوم چې چین به یې د مخنیوي دپاره د قانوني حق ادا وکړي او یا به تر منازعې لاندې سیمو کې د بهرنیو الوتکو په وړاندې خصمانه اقدام وکړي. خو یو ځل بیا، آیا هغوی غواړي چې په دې ډول خصمانه عمل کې ځان ښکیل کړي؟ زه فکر نه کوم چې په اوس وخت کې دې دا وغواړي، خو که چیرې غواړي دا کار وکړي، هغوی یې په هر صورت کې کولی شي. د خپل پوځي ادعا د یوې برخې په توګه چین د الوتکو لیږدونکې یوې بیړۍ پوځي تمرینونه د جنوبي چین په سمندر کې چیرې چې د برونی، مالیزیا، فلیپین، تایوان او ویتنام سره د اراضۍ پر سر شخړه لري پیل کړي دي. د ښاغلي بایډن د سفر په لړ کې یوه چینایي جنګي کښتۍ چې د سترې الوتکو لیږدونکې بیړۍ سره مل وه پر خپل مسیر د امریکا له یوې میزایل لیږدونکې بیړۍ سره مخامخ شوه او د کومې پیښې د رامنځته کېدو د مخنیوي لپاره امریکایي کښتۍ یې دې ته مجبوره کړه چې خپل مسیر بدل کړي. د موجوده حالاتو په نظر کې نیولو سره دا ګرانه ده چې دا وضعیت د جنوبي کوریا او امریکا یا جاپان او امریکا د اتحاد په مرسته ورغول شي. نو دا ضروری ده چې د جنوبي کوریا او جاپان اړیکې ورغول شي او امریکا باید په دې برخه کې هڅې وکړي. نو زه فکر کوم چې دا به ډېر ښیي چې جمهور رئیس اوباما په خپل راتلونکي سفر کې د جنوبي کوریا او جاپان د اړیکو د نږدې کولو دپاره د امریکا پر هڅو باندې توجه وکړي. د کوریا سره د نږدې اړیکو د هڅې تر څنګ د جاپان صدر اعظم په روانه میاشت کې د ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو د بهترولو په موخه د جنوب ختیځ آسیا د هیوادونو د ټولنې د غونډې کوربتوب وکړ او د آسیان د غونډې په پریکړه لیک کې په سمندر او هوا کې د تګ راتګ په آزادۍ ټینګار شوی دی چې په پرده کې د چین په اړه اندېښنې څرګندوي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن. مننه چې تر اوسه د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره یاست. میخایل کلاشنیکوف د نړۍ د تر ټولو نامتو وسلې طراح پرون د 94 کالو په عمر مړ شو. کلاشنیکوف په 1940 کې کله چې 40 کلن و AK-47 ډوله وسله ډیزاین کړه. هغه پرون د ایژویسک په نوم په خپل پلرني ټاټوبي کې له نړۍ څخه سترګې پټې کړې. دا وسله د هغه د زیار په ویاړ د ده په نوم ونومول شوه. کلاشنیکوف د نړۍ په ګوټ ګوټ کې البته ګوریلایی ځواکونو، تروریستانو او پوځي ډلو ته د علاقې وړ وسله ګڼل کېږي چې د ښه کیفیت، کلک ساختمان او په مخامخ جګړه کې د مؤثریت په وجه خورا شهرت لري. هغه د دې وسلې د جوړولو څخه په دفاع کې ویلي وو چې هره وسله خونړۍ ده که په ناوړه توګه ترې کار واخیستل شي. نو له دې کبله باید دې ته پام واړول شي چې یوازې د پوځ لخوا استعمال شي او په یوه ثابت لاس کې پاتې شي تر څو په بازارونو کې ونه پلورل شي. کلاشنیکوف د روسیې د اتل لقب ترلاسه کړ او د هغه وخت د حکومت لخوا خورا وستل شو. خو د نظام د اساسات لمخې د وسلې د خرڅلاو د مالی امتیاز یا انحصاري حق څخه ګټه پورته نه کړه. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد. مؤثر، معتبر و جامع در زمان رسالت ده.
بیا هم د ټاک ټو اس او یاله موږ سره خبرې وکړې د ځانګړې خبرونې په اړه. تاسو کولی شئ چې د جنوري په میاشت کې هم د دې خبرونې له لارې د انګریزي لوست ته دوام ورکړئ. دا یو آنلاین خبرونه ده چې د سکایپ له لارې موږ سره د خبرو زمینه تاسو ته برابرېدای شي. د خبرونې چلوونکې زما همکاره نرګس جانه زلمی ده چې هره ورځ به او هر اونۍ به وبخې ستاسو په خدمت کې وي. د خبرونې موضوع هم تاسو ټاکلی شئ. موږ سره د خبرونې په اړه نظریات شریکې تر څو ستاسو دپاره یې په لا غوره بڼه وړاندې کړای شو. یو ځل بیا د ټاک ټو اس په خپرونه کې برخې اخیستل مه هیروئ. او د دې تر څنګ زموږ ګران لیدونکي چې د امریکا غږ د آشنا تلویزیون خپرونې د افغانستان نه بهر د افغانستان د ملي تلویزیون له لارې ویني، هیله ده یاداشت کړي چې د افغانستان د ملي تلویزیون د خپرونو فریکوینسي بدله شوې ده او اوس په اروپا کې د هات برډ په 1,316.5 میگا هرتسو سمبول ریت 2,500 او په امریکا کې د کی یو باند په 2,15 میگا هرتس باندې خپریږي. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پانی په ویب سایت کې د voanews.com/pakhto پر پانی په ټویټر او د وی او ای افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. د امریکا په ګور ګور کې میندې او پلرونه خپل ماشومان د هاکی میدانونو ته د دې لوبو د تمرین دپاره وړي. اکثره فکر کوي چې دا کار نه یوازې د هغوی د ماشومانو د تندرستۍ دپاره ښه دی، بلکې هغوی ته د ګډ کار په شان د ژوند ارزښتناکې او اړینې تجربې هم ورزده کوي. د امریکا غږ نه یونیې رپورټ ورکوي چې د امریکا د میرلند ایالت راکویل ښار کې د ځوانانو یوه ځانګړې ډله خپلې الهام بخونکې کیسې داسې بیانوي. د راکویل ښار په یو گاونډ کې د شنبه په یو شین سهار د بلیسټل کورنۍ غړي له خوبه راویښ شول. ډیوډ بلیسټل د خپل زوی کریستوفر د هاکی د لوبې د اونیز تمرین دپاره تیاری نیسي. کریستوفر 14 کلن دی او د مونټګومري د چیټاس په ټیم کې دی. د کابین جان هاکی میدان د خونو په الماریو کې کریستوفر او د هغه ملګري خپل کالي ږدي او تمرین پیلوي. د چیټاس ټیم په امریکا کې د نورو هاکی لوبغاړو نه ډیر توپیر نه لري، خو د هغوی د لوبې بڼه جلا ده. په ټیم کې ټول لوبغاړي د آتزم یا خیال پرستۍ د ناروغۍ په ګډون د جسمي ودې بېلابېل ستونزې سره مخامخ دي. دا ټیم په 2006 کې یوازې د 10 لوبغاړو او دوو مربیانو سره جوړ شو، خو اوس په دې ټیم کې 80 لوبغاړي او زیات شمیر مربیان کار کوي. د ترینرانو مشر دیوید لوشیا د دې ټیم په جوړولو کې برخه لرله. د مونټګومري چټهاس ځانګړی هاکی ټیم د ماشومانو لپاره معالجوي پروګرام دی چې د هغوی سره په ټولنیزه برخه کې او په صنف او د هاکی په میدان کې دننه او د باندې چلند کې مرسته وکړي. دا د ژوند مهارتونه دي چې کیدای شي د هاکی د میدان نه ورځنیز ژوند ته انتقال شي. دیوید بلیسل چې په چین کې خپل د 2 کلونو مخکې تجربه پاکله خبرې کوي، وایي د هاکی په میدان کې د کریستوفر په بریا کې د مربیانو لوی لاس دی. ټول ټرینران او رضاکاران د کریستوفر سره د حوصلې څخه کار اخلي. وی وی جنګ د کریستوفر مور ده. ځینې وخت دا احساس کوم چې روزونکي زموږ ماشومانو سره تر موږ ښه چلند کوي. کله چې د هاکی بال ماته راځي هڅه کوم په ګول کې واچوم. وای منجو د جاوجو پلار دی. د اتیزم ناروغان په اسانه د نورو ماشومانو سره معاشرت نه کوي. له ټولو د مخه عادي ماشومان په اتیزم اخته ماشومانو سره په اسانه معاشرت نه کوي. دویم، هغوی سره کیدای شي ځانګړی چلند وشي. کریس نیکل د دنوان مور ده. د دې لوبې ټولنیز اړخ د هغه سره ډیره مرسته کړې ده، ځکه چې هغه د خپلو ملګرو د لوبو نه ډیر خوند اخلي. پخوا به هغه دومره حوصله نه کوله او ډیر ژر به ستړی کېدو. د دې لوبې ټولنیز اړخ د میندو او پلرونو سره هم مرسته کوي. اکثره میندې پلرونه
ځان د ډیر فشار لاندې احساسوي ځکه چې ماشومان یې ځانګړې اړتیاوې لري. په اونۍ کې یو ځل تمرین هغوی ته د ارامتیا فرصت ور په برخه کوي. د ځانګړې اړتیاو وړ ماشومان دومره فرصت نه لري چې د میندو او پلرونو سره واوسي. اکثره میندې پلرونه د رضاکاره مربیانو په توګه کار کوي. د کریستوفر پلار دیوید یو له دې رضاکارانو دی. څومره ډیر پرمختګ چې هغوی کوي هغومره د میندو او پلرونو اعتماد زیاتیږي او هغومره ډیر د ټیم منندوی یو. د امریکا د ځانګړې اړتیاو د ماشومانو د حقی انجمن وایي په ټول امریکا کې د چیټاس په څیر 50 ټیمونه موجود دي چې څه د پاسه 1500 غړي لري. سرعت، زغم، ګډ کار او سیالي د هاکی لوبه د لیوالتیا لوبه ده. او ازمایښتونه پکې هم شته. موږ ګورو چې هغوی څومره جدي هڅه کوي. هغوی یو څو فرصت لري. کله چې دا فرصت ترلاسه کړي نو هغوی ځلیږي او د ټولو په سترګو کې اوښکې راولي. برېښنا عمرخیل د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او اوس راځو په نړۍ کې په زړه پورې پېښو ته چې زما همکاره رڼا دورانی غورزنګ تاسو ته وړاندې کوي. د دې هېواد په مرکز هنای کې د 200 په شاوخوا کې خلک راټول شوي وو او د لافینګ یوکا یا د خندا په جشن کې ګډون وکړ. په لومړي سر کې هغوی د کرسمس د ونې شاوخوا ته سندرې او نڅاوې ترسره کړې او بیا وروسته په خندا یې پیل وکړ. د جشن اصلي هدف هم خندا وه او هغوی په دې ګمان دي چې که په ورځ کې هر انسان په متواتره توګه 15 دقیقې په جګ غږ او د زړه له کومې وخاندي نو د زړه ټول غمونه یې له منځه ځي. نو هغوی هره ورځ د یوګا په مختلفو تمرینونو کې د خندا څخه ګټه اخلي او په چیغو چیغو خاندي. دې جشن ټوله ورځ دوام وکړ او ټول ګډونوال په ډېره خوشحالۍ سره خپلو کورونو ته ستانه شول. چین د مکاو شبه جزیره یو وخت په فدرال مستمره و خو په 1999 کال کې د دسمبر په 2 نیټه ترې چین واخیسته. نو دا د بریا په ویاړ هر کال په چین کې یو لوی جشن ترسره کیږي چې بیا د چین و پوری چارواکو هم پکې ګډون کوي او خپله ازادي لمانځي. نو لکه څرنګه چې تاسو هم وینئ خلکو رنګارنګ کالي پر تن کړي وو او د مکاو د ښار مرکز ته وتلي او د محلي سندرو په ویلو سره یې دې جشن ته نوره هم ښکلا ورکړه. پرتګالیان د لومړي ځل لپاره د ازای په 14 پیړۍ کې ونیو او تر 1999 کال د دسمبر تر 2 نیټې پورې د هغوی د مستمرې لاندې وو. خو د ټولو جالبه خبره خو دا ده چې د مکاو لومړنۍ ژبه هسپانوي ده او خلک یې په چینایي او هسپانوي ژبه خبرې کوي. او بیا هم چین د ژمي په دې یخي هوا کې د چین د هرې خوا څخه د 200 په شاوخوا کې لامبو وهونکي د شانګهای ښار ته راغلي وو او د لامبو وهلو په دې تورنمنټ کې ګډون وکړ. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ هرې خوا ته واورې پرتې دي او په اوبو کې د حرارت درجه هم 0.4 ته رسیږي. د دې لپاره چې لامبو وهونکي په دې یخو اوبو کې په اسانۍ سره لامبو وهي نو هغوی په لومړي سر کې ټوپونه وهي او تر څو چې ځانونه ګرم کړي او بیا اوبو ته وتانګي. تر ټولو جالبه خبره خو دا ده چې هغوی په منځ کې یو تن نوي کله لامبو وهونکي هم موجود دي چې د 14 کلو راغلي وو په دې یخو اوبو کې لامبو وهي. او بلاخره فنلاند د دې هېواد په شمالي برخه کې داسې د یخو او واورې څخه یو هوټل جوړ شوی دی چې د سیمې خلک یې حیران کړي دي. دا هوټل د 1.5 میلیونو کیلوګرامو واورې او 300 کیلوګرامو یخو څخه جوړ شوی دی. د دې هوټل خاوند داسې هم ویلي دي چې ښایي د 100 زرو په شاوخوا کې سیلانیان له دې ځای څخه لیدنه وکړي او 20 زره کسان به د شپې لخوا په دې ځای کې پاتې شي. همدارنګه د دې هوټل هره د خوب خونه د یخ څخه په جوړو شویو تختونو او واورینو څراغونو باندې تزئین شوې هم ده. دا هوټل په 20 زره مربع ځمکه کې جوړ شوی دی او د اپریل تر پایه پورې به د خلکو پر مخ خلاص وي. پاتې دې نوي چې د یوې خونې بیه هم په شپه کې 500 امریکایي ډالر ده. پام دې سره د آشنا تلویزیون دا خبرونه هم سرته ورسیده. د آشنا رادیو خبرونه هم دا شیبه پیلیږي چې د مهمو خبرونو ترڅنګ پکې د خبرو اترو پروګرام هم اوریدای شي چې تاسو هم مهمه برخه یاست. نو تاسو ټول په خدای سپارو شپې ورځې په خیر. علامه مل